بصرا بشي ما تبا دعاو كيو زيوا تمال دعا لمرازا تخبل ديوتيو کا تخبل فرضو بيجانا او تا آغا کارو کا چيدا کم تا تنخالي چيدا کم بتا اللالا جواب ورکے کو آغا تا پتلا چيدا خلق مجرا گان دي دادل تا چکم ولار دي دالا سورة دي پلاکان دا پارا ندي جور دادا بل گروان دا پارا جور دي دادا چکم سرا ور دي داقا دا گروان دا پارا جور دي چه تاسو داقا گروان کی لار سوا جوے او تا پوست چوکے چه تاسو ما بچے دا خسن بچے دا صرف دا ایک صرف داقا دا کور بچے نو دا زمان دا وطن بچے ہو چدی دیل بنگڑی ورکہ چدی واچوی نن با خبر ټوله صفا کو زپد ملک کے کو سے گم زہر یو شیک ٹیکس ورکم پما سو کے سان نہ کی چمال بجلی را کئی پما سو کے سان نہ کی چمال تحفظ را کئی کم دے زما تحفظ کم دے زما جون ز جرنل عاصم منیر سے دم درخواست کوم زمون مشر دی زمون دا سر تاج دی چی پا مونگا بانده حکمرانی که و حاکمی نو که ده زرگرانو نه دالیر راج مکولی شی نو زما ده بچیم تا پوسو که زما در وارم تا پوسو که وام بروزو او قسم بخده چی پده تانو که بایی دقا که بیا مون گرزو هم دا با پخپل بانده دا خلق اولو بیا ده دا پولیس را مخی دشی بنگلی خونی دیا چولی دقا آئی جی سی بی آجی بی سب دویم چه زما زمی وارتی زما ده دکسه بیسونا تا بیسی علی تا خل کچت کلی لی چه زما ده سٹی زندا ده وگلو تا ده پختانو تا چی ده حفاظت ورکو ولار بای دا پوست بکوه پاکستان کې او فلسطین کې صرف فرق دادی چې دا د مسلمانانو ملک دی مسلمان لګیا دی په مسلمان انخته دی او په فلسطین کې اسرائیل او یهودیان لګیا دی په مسلمانانو بس فرق صرف دونه دی دلته نه انګریز لاړه خو د انګریز پرتوک پاتې ری خلاصه خبره ده چې وده کېږه ما سبه زما کشر وره وي زما به بچي وي هغه سبه وځي سکول نه کالج ته به ځي ما سره به دا یاروي چې تا به راشي وکړو نه ما سره به دا یاروي چې زما خو د شل زره روپو موبایل دی اوس ولې به شل زره روپۍ یو سیکیورټي ګارد خیر کړم چې د ده محافظ وي چې ته سره د هغه ګرځي چې ته حفاظت کوي بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ګورئ عوامي عدالت او زه یم ستاسو کوربه آیا شجر په لسمه نیټه باندې د شپې ماسخوتن داود چې دا عمر با تقریبا 13 کال او په پیښور په سوری پل سرا سنټر جې سر خوا ته د موبایل په غستېدو باندې هغه باندې فایرنګ وشو په سر هغه چا وویشتو دا سلسله به مونږ کتا په کراچۍ کې کولیام دروازې خو هغه سلسله زما وطن ته زما پښتونخوا ته راله کوم ځای کې و چې مونږ د پښتو د کلتور د حجرې جومات چې دی تعلیم ورکو اوس هغه بچی راپاسي او صرف پاوی وز د یو سو زرو روپو د پاره پردي بچی قربانوي حسن طارق چې هغه د جون هغه خوشبوي کې راغلی چې هغه نه داغه د والدې زموږ داغه مورکه او داغه د والد ډیر امیدونه یقینا دا چې هغه به اوس داغه مټه جوړېدو هغه مټه ته ظالمانو د شپې په تیار کې کټ کړي دا ټول رونه چې څنګه دلته دي یقینا دا څنګه چې داغوی د کور زړه د مور پلار زړه دردېدلې دي نو داسې د هر پښتون بچي د هر وګړي زړه دردېدلې دلته داغه رشتہ دار داغه ماماګان ترګان داغه د ترور زامن او داغه علاقې سونم چې د منګا درګې سونم پښتانه دي ټول د خپل بچي د پاره د انصاف د پاره روت دي چې حسن طارق ګنا سوا چې هغه د شپې قتل شو یقینا دا چې ستاسو په غم کې دا ټول پښتانه شامل دي بیا بچی چې هغه په ایډورډ کالج کې د مور پلار ته ډیره تموي هغه د دې وطن ډیره غټه اساسه وه هغه د دې ملک یو غټ معمار به جوړېدو د دې وطن په باګدور کې به خپل کردار ادا کوو د سیمې په ترقی کې داسې څه واقعه وشوه چې په دغه ماسخوتن باندې او کم کسان روتل چې دغه باندې دغه فایر وکړو هغه شهید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم زما نوم ندیم افسر دی ندی کلی اوسیدونکی یم او دا بس زما کشر ورور
دا ټول زما کشران کشران دي زما رونه دي زه مشر ما او دا مونږ چې روزانه د دې ماشومانو د بهتر مستقبل لپاره مونږ هلې ځلې کوو او هغه د بهتر مستقبل نن سبا په نن سبا موجوده ټایم کې ډېره ګرانه ده. زه به یو خبر ډېر په دوک سره وکړم چې ایډورډس کالج د زموږ د کی پی کی نه بلکې د پاکستان یو داسې اداره ده چې هغه کې د هر یو پلار د کوششې زما بچی په دې کې سبق وي او د حسن طارق الله دې وبخي مونږ نه خو دا غم نه دی ردو دی او په کومه طریقه چو شو یو څوک والدین یا هر یو کس دا نه غواړي چې دومره بې دردۍ سره دې په سر باندې یو ماشوم ویشتی شي چې په وینو کې لت پتی هیڅ ګناه ګناه خو له پته نه لېږي نه او ګناه خو پته هم نه لېږي نو هغه د دې په والد صاحب بچی نه کې او دا بیا دا ماشوم دلته پېښور کې داخل کړو په دې غټ کالج کې په ایډورډس کالج کې داخله مېلوېدل دا یو پلار خوب وي دا هغه بهتر مستقبل دغه پلار دې په پېښور کې داخل کړو ماماګانو راوستو چې زما بچی په وطن کې سبق وطن کې دلته کې ماماګانو سره به دې اوسېدل دلته او زه به دا خبره د خلکو ته خو پته ده زما ایډورډس کالج زما ایډورډ یعنې ما ایډورډس کالج کې مام سبق ویلی دی نو مونږ ایډورډس کالج زموږ خپل یو سوسایټي هم د خپل سټوډنټ مونږ ته ډېر زیات دوکو شو چې دومره کامیاب بس د دې نه خو د مستقبل آغاز وو بس هغه چې مونږ ته پته ولګېد د شهر حسن طارق داسې په بې دردۍ سره مغه ویډیو کتل نو زموږ خو لاس پې کار نه کوي مطلب ویډیو راغلی ده باقاعده په دغه فیسبوک باندې شیر شوی ده چې په کوم په رکشه کې د سره آیفون غالبا موبایل د موبایل لپاره د سه مزاحمت کړی د مزاحمت دوران کې بدونه ظالمان دي چې یار که ته ډېر هم ظالم یې پړک تي وباسه یا سلته ورکه یا سه نور څه کته ډایرکټ په سر باندې ماشومولې نو مطلب دا دی چې دا زموږ مستقبل بالکل تاریک دی د دې نه پس موږ سره الفاظ دي چې دا کېږي بس دغه چنچه والا ویلو چې هغه ورته مینته مو کوچ دی کې زما د کور ډیټا فون زه تل نشم درکول دا چنچه والا بس ما ته خیر دونه علم نشته خو لکه چا سره چې موبایل خامخه پاغه کې د انسان خامخه د خلک د کور تصویران مسورانی انسان په دې یریږي زما مین ایم ممکنه ده چې دم د کور د تصویرونو یا خپل پرسنل ډیټا د وجه هغه مزاحمت کړی او کله موبایل څه شي دغه ژوندۍ په لاړو او غون کله کله به ویران شو حسن سر سونه وخت تیر کړی دی او څنګه بچیو حسن ډیر خالکو مال بدلته دکان ته راتلو او ډیر اخلاقی او ډیر زیات زبردست ماشوم و او چینا نچرال نو دین دلته جبه نه ورتل دی له پیرو ورو پختوم زده دلته او ډیر زیات خالکو لګه هغه وای چې پلار دا وای چې خپل وطن ته لګم هغه اجره جمعات کې کینی خپل کلتور خو ته پد نه وشه دلته خو زناور خوم دی په دې وطن کې بالکل دا یو وحشي انسان چې لکه ته موبایل الی نو واخلته نو دس لکه نو دا هغه وشته ډیر زیاتی او ډیر غټ ظلم یې کړی دی په دې ظلم مونږه موجوده حکومت نه مطالبه کوو چې د دې انصاف دته ملو شي سر گورنر صاحب راغلی سو داسې اطمینان خبرې یا څه داسې الټیمیټم دلته کچھ په دونر ټایم کې بس دغه مجرم چې دا وګرفتار شي بس خو د نن سبا زمونږ د دنیا دستور دی چې واقعیت شي بیا خلک راشي په زخمونو باندې مرهم نه کوي خو د هغې هېڅ فایده نه وي مونږ د بهتر پلاننګ پکار دی دغه ځای کې ټولې ادارې دي بلکې اسمبلی حال دی پکې شاته پکې سنټرل کیپیټل دی دومره حساس ځای کې چې واقع کېږي دا زمونږ دپاره زمونږ د اعلی چارواکو دپاره ډېر د فکر خبره ریاست په مخ باندې یو کلکه سپېړه ده پیړه ده او که فرض که هر یو مشر راشي که مشر راشي او که کشر راشي که هر که غټ سونه عہدیداری کو مور پلار بس هغه نقصان وشو دا نقصان نه پوره کیږي خو زموږ نه درګه قرباني ورګه داسې هونهار او داسې د لایق او داسې د زبردست ماشوم خو مونږ دا قرباني ورګه خو دې درې هر یو کلی تیار نه چې سبا د سکم حالات روان دي کنه کوسه په کوسه به دا قرباني اوس خلک ورکوي کوسه په کوسه به دا قرباني ورکوي د دې داد د ریاست په مخ باندې اوسه پیړه ده د دیر با جوړ د مومند او د اغه علاقو چې د کوم چې ایجنسی وي اوس زمشي وي دي الته به مور پلار دا غوي چې زبا د خپل بچي د ګلونو خار ته ولېګم نو دنه به غټ افسر جوړ شي د دې ته به د کام اغه بهړه ملو شي کم باندې چې نور خلک بام ته رسیدلي یقینا د چې اغه مور پلار به اوس یریږي ستا سره رشتہ ده حسن سره دا اوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دی پرائمری سکول کی ټیچر یم یو سوشل ورکر هم یم حسن زمونږ رشتہ کې راځي زمونږ د اکل چې د ټول یو بل سره تړلې دي یو غم خادي خپل ولې رشتہ دارې مونږ شوی دي زمونږ داسې لکه زما د کشرور
چونکه حسن طارق یو داسې ماشوم و چې دا غونډ کلی چې دی هغه پسې ډېر زیات خفه دی. دا غونډ کلی نه بلکې دا غونډ علاقه چې هغه یو داسې سټیج کې رالوی چې پلار چینا کې و چینا کې هغې سره وخت تېرولو او د هغې نه پس پلار دلته راوستو چې زه به دې دلته کې یو ویل ایجوکیټډ پرسنالټي زه به دله جوړه کړم. هغه ته کو پته وه چې زه به په داسې دردناک مرګ باندې مړ کېږم نو زما یقین نه دی چې دا والد صاحب د هغه دې کلي ته راغلی بلکې د سره به دلته کې راتلو نه. زه یو څو خبرې ستاسو په میډیا په وساطت سره د ټول هیپ کیپی ته بلکې د ټول پاکستان ته شیئر کول غواړم چې دا الله دپاره اول خو دا کوشش وکړئ چې خپل ماشومانو ته قیمتي موبایل مه ورکوئ او بیا ستاسو د کیمرې په د سکرین باندې زه دا ویل غواړم کو قیمتي موبایل ماشوم له ورکړې نو ورسره یو نصیحت هم وکړئ چې تا ته سنیچر وي چې دا موبایل راکوي جی دا موبایل والی دا ستاسو بیا پاسورډ هم ورته ښایې. یو داسې معاشره کې مونږ اوسو چې په خپله باندې ورته پاسورډ ښایې وې جی دا د دې پاسورډ دی او وی دې باندې کلاویږي او وی زما د په الله باندې قسم کو ما رپورټ وکړو چې یا دې دا موبایل ما ته واپس ملو شي ورته به دا د الله په نامه باندې ستا شو. د دې معاشرې د څه وګړو نه چې دی نو ایمان تللی او کوم معاشرې نه د کوم وګړو نه چې ایمان لاړ شي د هغوی مثال د ځناورو نه بدتر وي او په قرآن مجید کې هغوی ته شرت دواب بدترین ځناور چې دي هغوی ته ویلې شوي دي او ویلې کېږي په حدیث شریف کې دغه راځي چې د یو انسان قتل دا ټول انسانیت قتل دی نو چې بیا ته د یو مؤمن قتل کې نو زه وایم چې د هغې دپاره به کومه ګناه وي. حسن ستا ملګری او کزن دی او جی پولیس بالا افسران دی غونډ وری آی جی دی سمرا افسران دی غونډ زمونږ دا خبره وری دا د دې پولیس نه خالی نه ده. دی خو هم داس نه جران دی اونې سي هم دغه عدالتي کرپ نظام دی او هم دغه بیا دوباره روزي او هم دا اغه نه ډیره کوي دی دی دا دا خو کیږي خدا صرف د دې د کرپ نظام په وجه باندې دا سیستم یو شان روان دی. دا خلک دی دی شوټ اډر فکار دی دا نه چې بس اوس ویني سي او بیا خبره ختم شي. عدالت دا ټول کرپ نظام دی دا ختمول فکار دی کدی نه نو اخیری کې به مونږ مجبور شو مونږ عوام بروزو او قسم بغدې چې پدې تاڼو کې پدې دغه کې بیا مونږ ګرځو دا به پخپل باندې دا خلک اولو بیا دا پولیس را مخې ته شي. بالکل جی بالکل کله چې اوبه د ورخه واړي او کله یو بچی د چانه جدا شي نو یقینا د هغه جذبات سیوا وي او یقینا د چې سټیټ غواړي دلته ادارې غواړي دلته ایجنسۍ غواړي نو زه یې وایم چې څوک په چا ته په بدو سترګو مونږ غواړي موبایل راکاږل په چا باندې ډس کول او چا ته ټوپک نیول دا ډېره زیاته غټه خبره ده. په اسلام کې تاسو په ممبر باندې کښېنئ تاسو نن د جمعې ورځ وه تاسو به هم دغه بیان کړی دي چې د انسانیت خیال ساتل او د یو مؤمن خیال ساتل دا ډېر اخم دی حقوق العباد کې راځي بیا په دغه کې چې صرف د موبایل د لپاره د چا ژوند اغستل دا څونه غټه ګناه ده. پاکستان کې مسلمان په مسلمان ظلم کوي په فلسطین کې اسرائیل په مسلمان ظلم کوي. پاکستان کې او فلسطین کې صرف فرق دا دی چې دا د مسلمانانو ملک دی مسلمان لګیا دي په مسلمان انخته دي او په فلسطین کې اسرائیل او يهوديان لګیا دي په مسلمانانو بس فرق صرف دونه دي. دلته نه انګریز لاړ خو د انګریز پرتوک پاتې اخلاص خبره ده. حکمران انتظامی والا زید عمر بکر هر څه زمونږ حکمران دی خصوصا گورنر غلام علی صاحب خصوصا حاجی غلام علی صاحب غلام علی صاحب نوم دی نن چې درګه ته راغلی وو ما وی زما په بیان کې به اجره کی خو بس زما په بیان کې اجره کې نو خلاصه دا ده جی زه خبر وګدوم نه دا مفتی صاحب محترم هم راغی چې زمونږ د ډیر واره مونږ تپوس کو دلته دی لپاره راجمع شوی جی که حکمران د دغه بچی تپوس اونکه قاتل قتل نکه سزا یې ورنکه نو بیا به د گورنر هاوس مخې ته زه په خپله که تاسو نه ځئ زه به کټه چوم زه به کټه چوم ما بیا پیژنئ تاسو زه به کټه چوم هلته به کښېنم که زما بچی که زما رواره قتل کېږي نو بس ما دې هم قتل کړي که زما بچی او زما رواره قتل کېږي نو ما دې هم قتل کړي او چې هغه نشته زما بچی نشته نو زه په دې دنیا کې بیا څه کوم. دا حکمران ذمواري ده خصوصا دا صاحب شاته وایي نیولی دی صرف نیول نه نیولی کویم اول خو یقین نه راځي چې دا داسې حکمران دی او داسې انتظامیه چې دی ظالم نیسي نه دا د ظالم مرسته کوي. ها
خپه کیږه ما پدې خو درستو شه ما ته ده نو کې دا مفتی صاحب خبرو کې مختصر زکم زمنګ د حکمران نا سنگ چې د دې بچنګي د تر دې زوی د ناظم صاحب مطالبه وکړه زمنګ د حکمران نه دا مطالبه ده چې زمنګ د دې بچی د قاتلان د قتل کړي شي پانسی کړي شي چې کمزه قتل شوی دی دا ظلمي قتل کړي دی دغه ځکه دی پانسی کې زمنګ دا مطالبه ده بالکل او زما د اندازې مطابق داسې به پدې کلی کې سوکني چې جړلې به نه پدې علاقې کې بنی چې پدې ظلم بنی د دین مخ کې دلته اعزاز علي صاحب سره زیاتی وشو دغلته چې دنو په ګلاباد کې هغه ظلمي قتل شو د ظلم یو انتها ده د پاکستان دی او که فلسطین دی او کشمیر دی دا پاکستان آزاد شوی دی د دې لپاره اهل اسلام قرباني ورکړي دي چې موږ بدلته د امن جون تیرو او دا غټه ذمہواری په حکمران باندې ده وليمكننهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم امنا بعد حکمران فریضه الله ګرځولې ده چې د حکمران په ذریعه به اهل اسلام ته او ما تحت ته الله امن ورکي چې حکمران خپل فریضه پوره کړي زمونږ مخاطبین صرف حکمران طبقه ده زمونږ مخاطبین آی جی پی او دا ټولې سچوګان آی جی پیان دا ټول دیتا زمونږ درخواست دي چې زمونږ دا مطالبه منظوره کړي د دې او مفتی صاحب خدا سي سړی دي جی هغه خو په کفرستان کې د اسلام او د پاکستان نوم روښانه کړ الحمدلله مفتی صاحب خدا سي شیخ دي د شریعت او د طریقت خاوند دي چ هغه علما صرف د امن دعوت ورکي او ټول عمر په امن کې تیر شو او ټول عمر د قانون پاسداری کوي دا غي بچي قتلول بیا د قران پاک حافظ او بیا د قوم په یو اداره کې تعلیم حاصلون کې سټوډنټ د حکمران دا فریضه ده زما مخاطبین حکمران طبقه ده مونږ امیان بسوکو زما مخاطبین انتظامی والدی پولیس طبقه ده او زه جرنل عاصم منیر صاحب ته درخواست کوم زمونږ مشر دی زمونږ د سر تاج دی چې په مونږ باندې حکمرانی کې او حاکمی نو که د زرګرانو نه ډالر راجمع کولی شي نو زما د بچیم تپوس وکړه زما دروارم تپوس وکړه زما د بچی تپوس دا ستا فریضه ده حکمران انتظامیه که انتظامیه نشي کولی فوج واله ته حواله کېدا شي خو ظالم مونږ لرا کې ظالم قتل کې که نشي کولی مونږ به دغلته د ګورنر هاوس مخې ته دی راچو ویم نن چې ګورنر صاحب راتلو وي پدلته ورته څلور ډي ایس پیان چې دی ولاړو دغه نگراني نیکولا نو زه ویم چې ګورنر صاحب یو سپی نشته زما د حسن دپاره یا زما د بل بچی دپاره د بل طالب علم دپاره دا سیمه چې آزاده شوې وه کله چې زموږ مشرانو قرباني ورکړې وي نه دېر ورځې دپاره یې ورکړې وې چې دلته به زما بچي اسکول ته هم نشي تللی زما بچی به یو موبایل خو هم نشي ګرځې دا وطن چې آزاد شو خو د دې دپاره آزاد شو چې دلته آزادي وي چې دلته جومات ته تللی شي اسکول ته تللی شي مکتب ته تللی شي زما بچی مدرسې ته تللی شي زما بچی اسکول ته تللی شي هغه سبق حاصلولی شي د دې د وطن د آزادۍ هغه مقصد خو زموږ پوره نه شو چې دلته چې دی د مسلمان او زموږ د پښتون په شکل کې دلته موږ د ځناورانو هم هغه دلته ګرځي کم سوچ به چې مونږ د آزادۍ نه مخکې کوو یقینا دا تاسو ټول به غواړی انصاف او تاسو به مال ناره راکوئ چې انصاف غواړو حسن د پاره څه غواړی لږ به تیز وایې هغه خلک کاڼه دي حسن د پاره څه غواړی هغه خلک کړانده دي د حسن د پاره څه غواړی لږ به تیز وایې هغه خلکو ته د غریبو اواز نه رسي لږ تیز وایې څه غواړی انصاف غواړو اور د گورنر صاحب نه د خپل آرمی چیف نه د خپل کیټیکر دغه وزیر اعظم نه چونکه دغه اختیار نشته خو دغه اختیار شته چې هغه به سټیزن ته تحفظ ورکوي دولس ګنټې الټیمیټم دی ګنې بیا به دا پښتانه په پېښور د ګلونو ښار د گورنر ته به ناسي او بیا به هلته په کیپیټل اسلام آباد کې اسمبلۍ مخې ته ناست وي.